السلام علیکم. زه فواد باچا. زمونږ ټاپک چې دی هم اقشن دی ارګنایزیشن دی او ارګنایزیشن کې بیا ایسټ سکیورټي باندې ده. نو موږ به اوس هغه ته رانږدې شو او بیا به لاړ شو د آی ټي انفراسټرکچر کمپیوټر ده. کمپیوټر کې به دننه بیا موږ راوننوځو لیر اف ریسپانسیبلیټي. اوس به یې رانږدې کړم. ښه، اوس په تاسو وایي چې یاره لیر اف ریسپانسیبلیټي څه شی دی؟ ریسپانسیبلیټي ډیره زیاته اهمیت لري او ډیره زیاته امپورټنټ ده په ارګنایزیشن کې، ځکه چې زمونږ لیرز نه وو او ریسپانسیبلیټي هغې لیرز ته نه وه. مطلب ستاسو منیجر د منیجر نه لاندې بیا چې نو سپروایزري د سپروایزر نه لاندې بیا یوزري یا امپلوي که نه نارمل امپلوي د هغې منیجر نه لپاسه چې کمي نو هغه وایس پریزیډنټ وي، به هغه لپاسه چې بیا کمي نو هغه سی ای او وي او دغه شانتې دا سی ای او چې دی نو د ده لپاسه بیا د ګورنري د کم سټیټ کې چې کمي که نه یا صوبه کې چې او په هغې صوبې لپاسه چې کم دی نو بیا د فیډرل حکومت وي. سټیټ حکومت چې ورته کوم وایي بیا فیډرل حکومت شو. پوه شوې؟ نو دغه شانتې په سر لپاسه سري پوه شوې. او د دغې سر لپاسه سر لپاره زموږ سره لال ریګولیشنز دي. اوس ملکونه چې دي ښه باقاعده که په اسلامي طور باندې موږ ته ښه باقاعده قرآن مجید رالیږلی شوی دی او په هغې کې موږ ته لاګانې دي او هغه به موږ فالو کوو که نه بیا به موږ فنش کېږو. نو دغه شانتې داسې حکومتونه هم په دغې یو سټینډرډ باندې چلیږي. پوه شوې؟ حکومتونه جدا لاګانې راغی چې هر یو خلک چې دی ریزیډنټ چې کم دي په حکومتونو کې هغه به هغه لاګانې فالو کوي، که فالو یې نه کړه نو بیا به جیل ته ځي. دغه شانتې بیا په حکومتونو لاندې زموږ سره چې کم دي هغه دي بزنسونه ارګنایزیشن چې کم دي. نو ارګنایزیشن چې کم دی په دې کې زموږ سره لیرز اف ریسپانسیبلیټي ده. اوس ګوره موږ بحث وکړو د دې نه مخکې په انفارمیشن لایف سایکل باندې. دا انفارمیشن لایف سایکل بیا زموږ سره کلاسیفیکیشن لیولې وي او د هغې نه بعد بیا موږ دې خوا به راځو د لیر اف ریسپانسیبلیټي ته. موږ به ګورو چې دا کم انفارمیشن چې دی دا په څه طریقه باندې پروسس کېږي کریکټلی. مطلب دا دی چې دا لایف ګوره اوس موږ سره چې اولنی و ډیټا اکوزیشن و ډیټا یوزر و که نه ډیټا یوز و بیا ارکایول و بیا ډسپوز و، دا هر یو پروسس چې دی دا به پوره شي. خو دا چې زموږ سره د سینیر مینجمنټ سپورټ خو یي که نه، که د هغو سپورټ زموږ سره نه و بیا به دا نه پوره کېږي. اوس ګوره د ټول نه په اوله په کمپنۍ کې چې کوم وي هغه سینیر مینیجر وي. پوه شوې؟ سینیر مینجمنټ چې کوم دی، سینیر مینیجر چې دی هغه الټیمیټلی ریسپانسیبل دی د مطلب دا دی د کمپنۍ یو پالیسیانې دي، یو ګایډلاینز دی او سټریټیجیک پلان چې کمي دی هغه راغی. اوس مطلب دا کمپنۍ کې چې کوم انفارمیشن دی دا به زومره سټور کېږي، کله به دا موږ ډسپوز کوو. دا ښه باقاعده د دې ډیسیژن چې دی دا سینیر مینیجر چې کومي سینیر مینجمنټ والا هغه دا ډیسیژن الي او هغه موږ له ډیټ راکوي بیس آن د لاز. ځکه چې ځینې لاګانې داسې دي چې هغه وایي دا انفارمیشن به د دومره ټایمه پورې ږدي. که تاسو پریویسلی لیکچر زما وکتو په هغې کې خیر ما ممبلنګ ډېر کړی دی، امید کوم تاسو پوه شئ. خو په هغې کې ما ویلي دا دي چې زموږ ځینې په هسپتال کې چې یو کس مړ شي نو د مرګ نه بعد یو 90 زه غلطۍ کوم چې 90 ایئر دی که 190 ایئرز دی سمثینګ د هغې انفارمیشن چې وږدی هغه به ځان سره ږدي د هسپتال. نو دغه شانتې دا ډیسیژن چې دی دا بیا سینیر مینیجر والی او هغې والی چې موږ یې په ان هاوس کې ږدو، مطلب په کمپنۍ کې دننه ږدو او که د کمپنۍ نه بهر بل چا له یې په رینټ باندې ورکوو هغو موږ له دا ټیک کیر وکړي. نو ګوره سینیر مینیجر چې دي دا ډېر زیات ریسپانسیبل چې یا داسې یو کار وشي بیا حکومت چې دی نو هغه یې راونیسي او جیل ته یې وزاري او یا پنش کوي. سینیر مینیجر چې بیا دی هغه بیا د هغو نه لاندې چې کم دی، مطلب دا دی چې فواد لاندې یو ځای کې کار کوي او زه خو وایس پریزیډنټ نه یم فار ایگزامپل، نو زه ایز ا سپروایزر یا منیجر زه کار کوم او زه خپلې امپلویز وایم چې دا پلانکې کار به داسې کوو. مطلب دا دی چې دا پلانکې ټاسک چې دی دا به کمپلیټ کوو ښه اپروپریټلی، که نه بیا به موږ فنش کېږو. نو که زما وایس پریزیډنټ چې دی هغه ما فنش کړي نو زه بیا خپل امپلویز بیا فنش کوم، ځکه چې موږ هغه ډو کیر موږ نه و کړی. د دغه شانتې په سر لپاسه سري پوه شوې ریسپانسیبلیټي راځي. هسې د سیټ ته راځم د فنشمنټ خبره ده پوه شوې. اوس
ایلن سټینفورد چې کوم دی د فارمر سټینفورد انټرنیشنل بانک هغه و د ډایرکټر و چیرمن و دی وایي چې 20 کاله د انویسټمنټ پراټ کړی دی او هغه انویسټمنټ پراټ کې د خپلې بزنس ته مطلب دا دی چې $7 بلین آمدن کړی دی خو هغه په غلا غلطۍ باندې کړی نو حکومت چې دی راونیو نو دی دلی سزا ورکړه دی دلی سنټنس ورکو 110 years اوس هسې بهر ته وځم اوس راځم دې ځای نه دا اوس موږ بحث راووتو که ستاسو خیال شي موږ لاګانې سټډي کړې وي او په لاګانو کې زموږ سره چې بیا و نو موږ سره ساکس هم SOX ته کوم ځای و دا اوس ګوره په دې دا ساکس لا په دې باندې موږ ډېر بحث کړی و دغه کس چې کوم دی ایلن دی په دې لا دا لا د ماته کړې وه او د دې لا په ترو باندې دی چې و دی بیا جیل ته لاړو او جیل ته داسې لاړو چې 110 years نو دی خو وروره بوډا کس دی خو مطلب دا دی چې بس ختم دی اوس نشي راوتی نو خپل دنیایي لپاره یې ځان داسې تباه و برباد کو نو دغه شانتې کله چې هم په ارګنایزیشن کې کار کوئ ښه په ایماندارۍ کوئ ځکه چې ایمانداري ډېر ښه شی دی او هارد ورک چې دی هغه ډېر ښه شی دی او سمارټ ورک ورسره هم کوئ پوه شو یوازې هارد ورک باندې کار نه کېږي نو ایمانداري ډېر ښه شی اوس زموږ سره چې د لیر نه لاندې دی ګوره د سینیر چې تاسو مو خو دی جیل ته تللی او دا ریسپانسیبل شی و دغه شانې حکومتونه بیا جرمانې لګوي او حکومتونه ګوري چې د ارګنایزیشن چې دی د غلا غلطي ونه کړي د کسټمرو سره بیا زموږ سره انفارمیشن سیکیورټي افیسر دی انفارمیشن سیکیورټي افیسر دی څوک د ISO وایي څوک د CISO وایي څوک د CEO چیف CPO دی او چیف پالیسی افیسر دی خو دا ټول یو ریم کې راځي خو موږ انفارمیشن سیکیورټي افیسر انفارمیشن سیکیورټي افیسر له خلکو مخکې دا یو اهمیت نه ورکوه مخکې به کوم بورډ ډایرکټر بورډونه چې به او ناست وو هغو به دې نه انوایټ کول ځکه چې ډېر مخکینۍ خبره ده خو کله چې هم د انفارمیشن چې دی د لګوټې حد نه سیوا انلاین شو انټرنیټ دور سیوا شو او هر یو شی ډیجیټل شو نو انفارمیشن سیکیورټي چې د هغه قدر هم ته حد نه سیوا شو اوس په IT کې د ټولو نه های پیډ جاب چې کوم دی هغه انفارمیشن سیکیورټي کې دی پوه شوې نو دغه شان د انفارمیشن سیکیورټي دی یو قسم ویلیو ګین کړه او کله چې هم اوس بورډ اف ډایرکټر کینی آل ټول CEO CISO دغه چې یو بل سره کینی ګپ شپ لګوي مطلب ګپ نه خو بحث کوي چې زمونږ د کمپنۍ مخې ته کم سوچ دی هغې کې CFO شو CEO شو CFO شو CEO شو CTO شو ډېر دا په C لیول چې کوم راځي نو د هغو سره ښه باقاعده انفارمیشن سیکیورټي افیسر چې دی هغه هم ناسي هغه ځکه ناسي چې د ښه باقاعده ویلیو ده او دی چې دی په کمپنۍ کې د کار دی چې د پالیسیانو چې د انفارمیشن سیکیورټي کم دي د فنکشنل ریسپانسیبلیټي ده پوه شوې د انفارمیشن سیکیورټي د انفارمیشن چې کم فلو کېږي د یو ځای نه بل ځای ته ځي د دې سیکیورټي دی علي ریسپانسیبلیټي د دی مطلب دی نه د دې کینی چې بس د هر یو شی د سیکیور کوي نه د ښه باقاعده پالیسیانې لیکي د ګوري چې د پالیسیانې ما لیکلي دا کار کوي هغې لپاره بیا ښه باقاعده ټیمونه چې هغې سلیکټ کړي او ګوري چې دا سلیکټ ټیمونه چې کم دي دا کار چې دی دا فالو کوي پوه شوې دي ښه باقاعده اویرنس سیکیورټي اویرنس چې دي هغه نورو لیډرانو ته پرووایډ کوي او کمیونیکیشن چې دی ښه باقاعده د رسک مینجمنټ او د سینیر مینجمنټ سره کوي چې وایي ورته پلانکې نمونه شی چې دی دا نمونه سیکیورټي رسک دی او دا نمونه سیکیورټي زموږ په کار ده نو دغه شان د ټول بجټ چې کم دی د انفارمیشن سیکیورټي هغه د انفارمیشن سیکیورټي افیسر ریسپانسیبلیټي نو اوس هم داسې کار کوي چې د انفارمیشن سیکیورټي افیسر ډېر یو های لیول دی او ډېر ریسپانسیبلیټي په ده باندې او دی چې دی بیا ښه باقاعده د ده نه لاندې بیا هغې کې IT کې چې کوم نیټورکینګ دی یا داسې نور جابونه یي که نه ډیپینډ په ستاسو ارګنایزیشن کې که ارګنایزیشن ډېر غټ د نیټورک لپاره جدا غټ منیجر یي خو موسټلی دي چې دي ته یو بل سره یا کینی او یا د انفارمیشن سیکیورټي ته رپورټ کوي نو دغه شان دی زموږ سره چې کله د انفارمیشن سیکیورټي افیسر و نو هغه به بیا ګوره د لاګانې چې کمې دي خو د انفارمیشن لایف سایکل چې دی دا به ښه بیا امپلویز چې دی به فالو کوي او که فالو کول یې نه وي نو اوس ګوره ارګنایزیشن چې دی که هغه لا نه فالو کوي نو حکومت یې جرمانه کوي او د ارګنایزیشن ریسپانسیبلیټي دا ده چې دی پالیسیانې راکړي
او یا ګایډلاینز او پروسیجرز راکړي دا غو بیا دغه بیا ارګنایزیشن چې دی وایي چې دا یوزر چې کوم دی دا فالو کی زه چې یم ارګنایزیشن چې راکړي دا مینلی دا کوم منیجران چې دی دا پالیسیانې راغی اوس د هغې نه بعد زموږ سره بیا راځي بزنس یا میشن اونر چې کوم دی دی هم ښه باقاعده ګوري چې دا سینیر ایگزیکټیو دی پوه شوې دی پالیسیانې راغی ګوري چې دا کم ډیټا سیکیورټي چې دا انشوري زمونږ ډیټا سیکیورټي زمونږ نه ورکه نه شي موستلی کمپنیانې چې دي هغو یا میشن بزنس اونر یا نه یا هغه دا انفارمیشن سیکیورټي چې دی ډول کار کوي خو خیر داسې موږ د پوزیشن ما دلته ورکړی نو په تاسو پوه شئ چې د دې کمپنۍ د انفارمیشن میشن سو هغه پوره شو او په صحیح طریقه باندې اپروپریټلی مطلب دا چې کار وکړو اوس ګوره انفارمیشن دی هغه کمپنۍ کې کریټ شو د هغې بیا که ختمول ډسپازل کولې غورځولې نو هغه په اپروپریټ طریقه باندې شي او که نه هغه چا پروسس نو فالو کړي مطلب یو کس دی د هغه سنسیټیو انفارمیشنز دي هغه شناختی کارت نمبر شو ډیټ اف برث شو ډېر داسې انفارمیشن دي چې هغه نو چا سره نه شیر کوي هغه یو هسپتال کې هغه سټور شوي دي هغه هسپتال چې دی به ښه باقاعده د انفارمیشن لایف سایکل د فالو کوي د پروسس چې دی که دی فالو نه کو نو کېدای شي حکومت جرمانه کړي که څه غلطي وشوه نو دغه شانتې دا انفارمیشن سیکیورټي افیسران چې دی انفورس کوي دی ګوري دی زور راولي په هر یو ډپارټمنټ باندې هر یو منیجر باندې د دې نه چې کوم لاندې کار کوي چې دا اپروپریټلی پروسس چې دی دا فالو کوئ که دا تاسو فالو نه کړو نو بیا موږ تاسو د ایرلی ریویو چې کومه ده هغه نه درکوو صحیح اوس لاندې دلته ډیټا کسټوډین دی خو زه به ډیټا انفارمیشن اونر ته راشم